بایننس کې اکاونټ جوړ شو، ویریفیکیشن یې مو شو او سیکیورټي الرټ هم موږ هر څه عیار کړل. دې نه بعد راځو اوس خپله بایننس اپلیکیشن څه رقم ته موږ ته ښکاري، څنګه موږ پکې کار کولی شو، چې خپله د اپلیکیشن څنګه ښکاري، کوم شیان کوم ځای کې دي او کوم ځای نه موږ اکسس کولی شو، دا به ټول وګورو په دې ویډیو کې. اول خو چې ته کله بایننس اپلیکیشن ته اول دفعه ننوځې، تا ته به دا لایټ ورژن کې، نو ته به دا پرو کې لاړ به شې، په دغه آیکن باندې به کلیک کې، نو ګوره دلته ټاپ رایټ کې چپ راست لاس طرف ته سر کې دلته پرو لیکل شوی دی، چې هغه غواړې پرو ته کنورټ کې کلیک به کې، یس دا به پرو ته کنورټ شي. فرق دا ده چې پرو کې تا ته ډېر زیات آپشن نور فعالېږي، ډېر سیټنګس نور فعالېږي، نو هغې طریقې نه ته کولی شي چې ډېر شیان ته اکسس ولري. اوس د موږ بایننس اکاونټ پرو ته کنورټ شو، دې کې موږ خرید و فروخت او پیسې اچول او وډرا کول، کوم ځای نه واچوي کوم ځای ته سینډ کړي، دې شیان خبرې نه کوو، صرف دغه ریویو ګورو چې کم شیان دي پکې، څه رقم ته موږ اکسس کولی شو. اول خو چې دا مین سکرین ته راشي تاسو ته ټوټل بیلنس هم ښیي چې څونه ده. ګورې اوس ما هاټ کوینس باندې کلیک کړې ده، دې ځای کې ښکاري، او زه هوم کې یم، اخر ځای کې چې وګورې هوم کې موږ سره څه دي، فیوریټ کوینس دي، چې کوم کوینونه تا فیوریټ کړي دي، فیوریټ کېږي څنګه هغه به موږ وګورو. بیا ورسره څنګ کې هاټ کوینس دي، هاټ کوینس هغه دي چې ډېر خرید و فروخت په دې ورځو کې ورکه شوی ده. هاټ عموماً ګرم ته وایي، خو هغه معامله چې وایي ګرمه ده که نه، نو دا هغه کوینونه دي چې دې کې معاملې اوس ګرمې روانې دي. بیا څنګ کې ورسره موږ گینرز لرو، گینرز هغه کوینونه دي چې ډېر زیات انویسټمنټ پکې دې ورځو کې شوی، نو د دې قیمت ډېر زیات شوی ده. که دا کوینونه اوس وګورئ تاسو، اول یې وګورئ، ګوره 41% دا جګ شوی ده، دویم ورپسې 36% جګ شوی ده، دریم 11% جګ شوی. ولې جګ شوی ده، څنګه جګ شوی، دا ټول بعد کې خبرې دي، فنډامنټل انالیسس او ټیکنیکل انالیسس پورې مربوط خبرې دي، چې د هغه ځایان پوه شئ دې نه مخکې چې دا جګ شي، ته څه نه څه حدس وهلی شي چې دغه کوین کیدای شي پاس لاړ شي. بیا ورسره څنګ کې موږ لوزر کوینس لرو، لوزر کوینس یعنې چې ډېر زیات ټیټ راغلی دی دې قیمت. دا جګ او ټیټ په هغه وخت کې کېږي چې کله زیات یو کوین اخیستل کېږي هغه جګ ځي، چې کله زیات خرڅول کېږي خلک یې خرڅوي نو هغه ټیټ راځي. نو چې جګ ځي اخیستل کېږي زیات، دا گینرز کې راغلل، چې ټیټ راځي خرڅېږي نو دا لوزرز کې راغلل. بیا موږ سره نیو لسټډ دي، هغه کوینونه چې نوي راغلي مارکیټ ته، کم یو دي هغه ټول تا ته دلته راسي. او هوم کې که تاسو وګورئ لاندې راځئ، تاسو سره نور هم شته دي، ګوره ما سره ډسکور شته دي، کم نوي خبرونه راغلي اوسي، کم چا ټویټ کړی اوسي، دلته بعضې کوینونه انالیسس هم خلکو اچولی دی چې دا کوین د لینک، نو دا خپل ټیکنیکل انالیسس کړی دی چې دغسې ګراف چې کوم جوړ ده، نو د دې ما انالیسس مطابق دغه نه نور هم دا لاندې راځي، نو دا خپل انالیسس خلکو پکې اډ کړي دي. نور ډېرې داسې خبرې نورې دي، انالیسس پیدا کېږي، یو نیم خلک دلته اډ کوي. دا ګوره د بل انالیسس the biggest wave of altcoin in yet to come. نو دا ټول د ټیکنیکل انالیسس مربوط خبرې دي. ټیکنیکل انالیسس چې موږ له خیر سره شروع کړو، دا چارټونه او دې شیانو باندې به ورو ټول پوه شو له خیر سره چې څه شی ده او څه شی نه ده. بیا ورپسې فالوینګس دي چې څوک تا فالو کړي دي یا څوک فالو کول غواړي، چې د هغې نیوز یا د هغې خبرې یا د هغه کوم کارونه چې دي هغه تاسو ته وښودل شي. اناونسمنټس دي، بعضې نوی خبر راغلی اوسي بایننس کې یا نوی کوین لانچ کېږي، ټول د هغې مربوط خبرې دلته تا ته راځي. نور هم خپله د بایننس چې کوم اپډیټس اوسي هغه ټول تا ته دلته وایي. خبرونه ګوره نیوز ډېر داسې آپشنز دي چې ته کولی شې دې ځای نه خپل ځان اپډیټډ وساتې، څه نه څه نور ځایان شته دي چې هلته باید اپډیټ وساتې. ګوره اوس موږ مارکیټ لرو، ورسره څنګ کې د هوم څنګ کې مارکیټ ده. مارکیټ کې ګوره موږ یو فیوریټ لرو، یو مارکیټ لرو. مارکیټ کې هغه ټول څونه کوینس چې دي هغه دلته تا ته ښیي. ګوره موږ سره یو سپاټ کوینس دي، بیا ورسره فیچرز دي، ورسره آپشنز دي. دا فیچرز او آپشنز به یې اوس فعلا پرېږدو چې سردرد زیات نه شي. سپاټس دا صحیح ده. بیا لاندې وګوره یو اس ډي ټي، تا سره یو اس ډي ده، ډالرز دي. نو هغه ډالرز کې چې ته کوم کوینونه کې ټریډ کولی شي، اخیستلی شي، نو هغه کوینونه ټول تا ته دلته ښیي. که اف ډي اس ډي دا دویم باندې کلیک کوي، بي ان بي هلته کلیک کوي، بي ټي سي در سره بي ټي سي باندې کلیک کوي، نو چې کوم کوینونه بي ټي سي سره ته ټریډ کولی شي بیا تا ته ټول ښیي. نو موږ سره ډالرز دي، یو اس ډي ټي باندې کلیک کوو. څونه کوینونه چې یو اس ډي ټي سره ته اخیستلی شي او خرڅول شي هلته شته دي، چې اوس یو باندې موږ کلیک کړو که نه په دې اولني باندې، ما ته د هغې کوین ټوله هسټري راښیي، ګراف یې راښیي
چې کوم ځای نه شروع ده، چیرته را روان ده، چیرته ختمیږي. نو دې سره سره پاس دلته موږ ته ټایم لري، قیمت لري، څو ټایم فریم کې ګوري. اوس موږ یو ورځ یو 4 ساعته کې لاړ شي داسې درته ښیي، 1 ساعت ټایم فریم ته لاړ شي دونه درته ښیي. نو ټول د ګراف مربوط چې کوم دي دې ځین ته کولی شي مور باندې کلک کې، نو ته نور ټایم فریمز کتلی شي چې زه 1 منت وګورم، 1 ویک ګورم، 3 ورځې ټایم فریمز ګورم. دا ټایم فریمز چې شی دي دا هم موږ کله کینډل سټیک پیټرنز یا کینډل سټیکس ته لاړلو، چارټ پیټرنز ته چې لاړلو، نو دې باندې بیا موږ پوهیږو چې دا کینډل خپله چې شی ده، دا ټایم فریم چې شی ده، نو هغې باندې بعد کې ګورو. انډیکیټرز لري، هغه بیا بې لانجه ده ورسره، نو هغه به ټول بیا له خیر سره نورو صنفو کې وګورو. بیرته یو بیک راځو، فیوریټ کې ګوره موږ چې کلیک کړو دلته د راست لاس طرف د پاس یو سټار ده چې دا ته کلیک کې هغه سټار زیډ شي، نو دا یې ته فیوریټ ته اډ شو. دا چې ته بیا راشي فیوریټ ته ګوره اولینی کوین چې زموږ ده مغرۍ موږ دا فیوریټ کې اډ کړو. نو چې کوم کوین نه ته پکې ټریډینګ کوې هغه ځان ته فیوریټ کې اډ کړه، یا کوم کوینونه چې تا خپل انالیسس کړی اوسي چې دا یا جګیږي دونه وخت کې جګیږي، 3 ورځې 4 ورځې بعد جګیږي، خو هغه یې تا لیست کې نه وي، هغه فیوریټ کې اډ کړه چې تا ته داسې مخې ته پروت وي، هر وخت یې ګورې چې کوې نو چې درنه ورکېږي نه. نو بیا چې کار د ختم شو بیا یې ان فیوریټ کړه. دا ما فیوریټ کړي دي، بیرته مې فیوریټ نه دې خواته کړي. بیا ورپسې موږ ټریډ لرو، څنګه موږ یو کوین اخیستلی شو، څنګه یې خرڅولی شو، دا به آخر ته راشو. ورپسې فیوچرز لرو، فیوچرز کې به هم موږ مکمل یو صنف لرو چې سپاټ ټریډینګ شی ده، فیوچر ټریډینګ شی ده. یو 2 دقیقو خبرې نه دي، دا غټې خبرې دي، دا به هم پرېږدو فعلا. والټ ته به راشو، موږ څونه هم کیپیټل یا څونه هم فنډ چې موږ لرو یا پیسې لرو هغه ټول موږ ته والټ کې ښیي. ګوره موږ سره پاس اوورویو، سپاټ، فنډینګ، ارن او فیچرز. سپاټ کې ته څونه پیسې لري، فنډینګ کې څونه لري، فنډینګ چې تا ته ریسیو کیږي، پیسې درته څوک رالیږي، هغه ټول تا ته اول فنډ ته راځي، بیا دې ځینې ته ټرانسفر کوې چې ته اوس چیشته ټرانسفر باندې کلیک کې ښه فنډ نه ته چیشته ټرانسفر کوې، نو هغه ګوره فنډ نه سپاټ ته زه ټرانسفر کوم، یا سپاټ باندې کلیک کوې کوم بل شي ته ټرانسفر کوې، فیچرز ته ټرانسفر کوې، آپشن ته ټرانسفر کوې. اوس دا ټول ان اکټیو دي، اکټیو نه دي چې اکټیو ول بس بیا هغه باندې ته کلیک کولی شي، هغې ته ته ټرانسفر کولی شي. نو دې ځای نه ته چې کله ته پیسې اچې خپل اکاونټ کې بایننس کې فنډ ته راځي، فنډ نه بیرته یا سپاټ ته یا فیچرز ته چینج کوي. ارنز لرو، فیچرز لرو. اوس فکر وکړئ چې تاسو $100 فیچرز کې لرئ، $100 یا $50 فنډز کې لرئ، $200 سپاټ کې لرئ، دې ټولو کې جدا جدا قیمتونه تا ته ښیي یا پیسو اماونټ دی ښیي. بیا د ټول اماونټ تا ته اوورویو کې ښیي چې دا ټول ځان کې چې څونه پیسې ته لري، څونه کیپیټل لري، هغه دومره ده. سپاټ کې چې تا څونه ټریډینګ کړی اوسي، څونه کوینونه چې تا اخیستي دي او د هغې قیمت چې ګورئ هغه ټول تا ته دلته لاندې ښیي چې دا کوینونه دي او دونه تا اخیستي دي، اوس په دونه قیمت کې دي. ښه ده ټریک کولی شي دې ځای نه، بیرته یې خرڅولی هم شي چې کلیک کې پې، مثلا کلیک د کو پې راغلی دلته، نو تا ته ډایرکټ تا ټریډ ته بیایي. ټریډ اوس موږ 2 قسمه کولی شو، څنګه یو کوین اخیستلی شو، څنګه یې خرڅولی شو. که ته اوس دلته مارکیټ ته لاړ شي، اول خو ټریډ ته راشه، دې ځای کې چې ته کلیک کې یو اس ډي ټي باندې به کلیک کړو چې موږ ټول کار یو اس ډي ټي سره دی. کوم کوین هم چې تا اخلې نوم به یې ولیکې، مثلا راځو میم، مثال میم باندې ګوري اس ډي ټي باندې ما کلیک کړو، دلته څنګ کې ګوري یو اس ډي ټي لیکل شوی ده، دا اف ډي یو اس ډي ټي یو اس ډي لیکل شوی، ټي یو اس ډي لیکل شوی، بي ان بي لیکل شوی. ګور څنګ کې نورو اډرسونه دی، کرنسیانه شته دي، خو موږ یو اس ډي ټي سره کار کوو، نو یو اس ډي ټي باندې به کلیک کوو. دلته راغی دا ده میم یو اس ډي ټي ته. بای او سل چې کله اخلي نو بایک ته به راشي، او چې کله یې خرڅوي سل ته به لاړ شي. اسان لاندې ګورې مارکیټ لیکل شوی چې کلیک کې او 4 دانې نور هم راځي، لیمټ ده، مارکیټ ده، سټاپ لیمټ ده، ټریلینګ سټاپ ده او او سی او ده. دا به مکمل یو صنف اوسي، مطمئن اوسئ چې دا ټول به پکې تشریح کېږي. فعلا اوورویو ده، سر دونه پوه شئ چې د اپلیکیشن څنګه کار کوي، همدې مارکیټ کې به یې پرېږدو. اوس څونه اماونټ اخلي، څونه ډالر اخلي، زه ورته وایم چې زه دې $100 اخلم. $100 دې ولیکل، مارکیټ پلایس باندې بای باندې دې چې کلیک کو، بس واده اخیستل. دا کوین بیا تا سره د $100 اندازه باندې پروت اوسي. چې کله یې خرڅوي سل ته به راشي، سل کې څونه میم خرڅول غواړئ، مخکې و در سره میم نه و، یو اس ډي ټي در سره وله، نو هغې مطابق تا ته اخیستلو. اوس چې میم در سره ده، نو څونه میم ته خرڅول غواړي. بعضې فرینډس مې دي میمې ورته وایي چې څونه ته خرڅول غواړي، نو هغه اماونټ به ورته ولیکې، یا دلته موږ بار لر وینې چې دا څونه هم ته ډرag کې څو فیصده خرڅول غواړي،
50%، 50%، 50% یا 100%. موږ ته صفر په دې راځي چې ولې دا کوین خو موږ وانه اخیستو، موږ سره نشته ده. چې کله و هلته بیا موږ ته پرسنټیج راتو. ډرګ کا، سل کا، خلاص. خو اوس که چیرې مارکیټ کې ته یو کوین خوښوې نو هلته ټریډ ته هر وخته نه ځي. چې هر کوین باندې تا کلیک کو، دلته ګوره موږ بای او سل لرو. یو دفعه لوډ شي، دا لاندې تاسو ګورئ بای او سل. چې بای باندې دې کلیک کو نو ته څه شی کوې، هغه کوین سیم ته ډایرکټ ټریډ ته بیایي. کلیک ته که وینئ ټریډ ته موږ راغللو او نور بای او ټریډ هر څه دلته موږ کولی شو. په همدې شکل باندې که اخیستی دې اوسي ته کولی شې دلته سل ته راشې او سل یې کړې، خلاص. دلته لاندې څو آپشنه نور موږ لرو ښه. ګریډ لرو، مارجن لرو، مور لرو، الرټ لرو. دې ټولو کې الرټ ډېر جالبه ده. نور ډیټیلز کې دي، ډیټیلز کې بیا بعد کې ګورو. فعلا بیسکس به ګورو. الرټ چې کله اوس تا یو کوین خپل انالایز کو چې دا دونه قیمت کې ده، دا دغه ځای پورې لاندې راځي یا دونه قیمته پورې دا جګیږي. بعض وخت یې خپل انالایسس وکړي یاده دې وځي چې ګور یو وخت چې کوې هغه هماغه پرایس پورې رسېدلی هم اوسي او ته خبر شوی هم نه اوسې، ټول طبیعت دې خراب وي. او یا لاندې راغلی اوسي ته نه یې خبر شوی، ټول طبیعت دې خراب وي. نو دلته موږ الرټ ته چې لاړ شو نو الرټ کې تا ته آپشنز درکوي. پرایس ریچ، کوم قیمت ته ورسېږي زه درته خبر درکوم. پرایس رایزس اباو، چې کوم قیمت نه جګ لاړ شي بیا زه خبر درکوم. پرایس ډراپ ټو، لاندې راشي خبر درکوم. کم یو کې زه تاته خبر درکوم. زه اوس ګورم دې پرایس ته 1.32 او نوره خواته زیاتېږي او کمیږي. زه ورته یم پرایس ډراپ ټو 1.322 ده که نه. زه ورته یم 1.2 ته چې راورسېدو لاندې راغی ما ته یو الرټ راکړه. دا کریټ الرټ باندې چې کلیک کوم بس یو الرټ به دلته جوړ شي چې هر وخت دا پرایس لاندې راغی دا 3.2 ته چې دا ورسېدو ډایرکټ تا ته یو میسج درکوي چې هله دغه پرایس چې تا کوم ویلی و دا دې ته راورسېدو، کوم اکشن چې لري خرڅوي اخلي هر څه چې لري هغه بیا مخکې بوځه. ما په خیال دونه اوورویو به بس وله بیسکس دپاره چې ته پوه شولې کوینونه چېرته دي، فیورټ څنګه دي، هاټ او ګینر دا شیان چېرته دي، څنګه اخیستل کېږي، څنګه خرڅول کېږي، والټس دې چېرته دا کوم شیان ته پکې ساتلی شي هغه ټول دلته کور شول. نو امید لرم چې څه هم ته نه زده کړي اوسي. ما یوټیوب چینل 100% سبسکرایب که، خپل دوستانو سره شریک که چې هغوی هم خبر شي چې دغسې یو کورس روان ده او زده کړه ترې نه وکړي، خپل کار دې وکړي، مخکې دې بوځي، فاینانشلي ځان فری کړي. بله ویډیو کې له خیر سره ګورو چې هغې کې به انډیکیټرز شول، ټیکنیکل انالیسس، فنډامنټل انالیسس، هر څه چې ول هغې سره به بیا نور را روانې ویډیوګانې کې له خیر سره ګورو. تر هغې پورې خدای په امان.